الحمد لله د دې آیت په ترجمه تاسو پوهیږئ چې الله مؤمنانو ته خطاب کوي ایمان والاو په تاسو روجي فرض کړی شوی دی لکه څنګه چې تاسو نه مخکې امتونو باندې فرض کړی شوی دی او د روجي مقصد څه دی لعلکم تتقون دې لپاره چې په تاسو کې تقوا راشي تاسو متقین شئ د الله نه ویریږئ دا الله رب العالمین د اوامر پوره کوونکي او کوم کارونه چې الله منع کړي دا غي نه ځان ساتونکي شي د الله د یره نه دروږي اصل مقصد دا دی چې انسان دی مقصد ته ورسېد تقوا پکې راغله د دروږه روزه ده او صحیح روزه ده او الله مکه کې انسان د تقوا مرتبه ته ونه رسېد نو اسی غریب بزان ستړي کی لوګ او تند به تیرې کی جدنه د زړه د کیفیت ګوري چې کوم څه تبدیلی نه نیمه څه خوف ما کې په دې رمضان کې پیدا نشو کمی ګنانه مې کرک پیدا نشو مخکې مې ګناونه کړې په یوم مې ونه جړل الله ته د شي نوې نیکی مې شروع نه کړ چې نوې د نیکو د سي شوق را کې نوې پیدا شي او د سي اعمال چې ما نه کول د نیکه یو غي ته متوجه شوي ما نو دی انسان لا مونږ او تاسو لا په ځان باندې به یره وکړ دا چې اسینا الله مکه نیمې تر رمضان ورسېده او دغه نیم پاتې دی او بیا هم منګلا دغه خبرو ته متوجی شوی نه یو یا په ځان کې دسی په دې زړه کې س یو تبدیلی نه محسوس کوو نو په دې باندې بیا یاره پکار ده ځکه چې دا ډیره قیمتي میاشت وه او الله رب العالمین فرمایلی وو ایاما معدودات د شمار ورځې دي او رشتې د شمار ورځې نیم رمضان دغه دی پوره کېدو والا دی لږو لمحاتو نه پس به نیم رمضان پوره شي او دا نیم چې باقی کم پاتې دی نو دام کله د دیر شو شي او کله نشي هغه د الله رب العالمین خوښه ده او دا هغه نظام دی او چې په کومه طریقې چلی هغې کې څوک ګوتې نشي والی نو غرض مې دا دی زما محترم ورونو چې ډیر قیمتي لمحات دي دا ټول رمضان هغه اووه سوه او شل ګنټې دی چې د دیر شو ورځو شي اله نو په دې کې نیمې ګنټې خو زموږ نه لاړلې او دا نیمې پاتې دي څنګه چې الله فرمایلی دې ټکي کې مونږ ته اشاره مو چې ایام معدودات د شمار ورځې دي ګوره دا درنه ضایع نه شي په غفلت کې درنه تیرې نه شي دا الله په بندګۍ کې دا خپلې ورځې دا تاسو تیرې کړئ مونږ هغه اعمالو تذکره کوله چې په رمضان کې هغه اعمال پکار دي په هغې کې یو عمل دی الاجتهاد فی قراءت القرآن د قران کریم په قراءت او په لوستلو کې کوشش پکار دی مهنت پکار دی اوم د ورځې لوستل پکار دی اوم د شپې په ځان ستړي کول او بې خوب کول پکار دی او دې باره کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث او عمل تاسو ته ما تیر جمعه ویلې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ستري قوا او په کومه به تر انداز باندې به عبادت کو لکه رستو ان شاء الله تعالی دا دې باره کې زه حدیث وایم بل په دې مش کې دعاګان ډېری قبليږي زما محترم ورونه او غواړی د الله رب العالمین نه مونږ تاسو له پکار ده چې زمونږ څه قسمه حاجتونه دي دینی حاجتونه اول دي ځکه دین مقصد دی زمونږه او دنیا کې یو عارضی شی دی سبا پاتې کېدو والا دی چونکی دنیا کې مونږ ژوند تیرو نو د دنیا سوال به هم کوو چې کوم جایز او مشروع سوالونه دي نو اول د خپل ایمان د هدایت د دین د تقوا او د خپل کور او د خپل اهل او عیال لپاره د دینداری د تقوا د فتنو نه د بچاو د شیطانی وساوس او د شیطانی حملو نه د بچاو سوال او دعا پکار ده او دا بیا ټول امت مسلمه اوی ته دعاګانې پکار دي واغین بعد بیا خپل چې کوم د دنیا پریشانې نه دي انسان ته په کور کې بیماری ده قرض ده بل مشکل ده یو کار ده او تاره نیول نه کیږي ته الله رب العالمین ته لږ غوندې فریاد وکړه ته بیا وګوره چې الله رب العالمین تا سره کب مدد کوي حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله اکبر ډیر ناشنا حدیث دی چې ان الله حی ستیر الله رب العالمین حیا والا ذات دی او الله رب العالمین چې کوم دی په دې بندگانو باندې پرده اچونکی ذات دی او بیا حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي الله رب العالمین لدې خبرې نه حیا ورزی الله اکبر سم چې د الله د شان سره لایق حیا ده د دې تشبیه به موږ د مخلوق سره نه ورکو ځکه الله د مخلوق په شان دی نه کنه خالق جدا دی او مخلوق جدا دی وای هغه الله رب العالمین لدې خبرې نه حیا ورزی چې یو بنده ورته دوانه لاسونه ونیسي او دا ول خالی واپس کی الله اکبر هغه زو بیخي د غنشته دی لکه مطلب دا دی دا هغه
دربار کې کمې نشته ده د انعاماتو او د غرنګ الله د فضل د رحمت د برکتونو انتها نشته ده زمو محترم ورونو. دا خو دومره ډیر ناشنا انعامات دي د الله رب العالمین چې مونږ تاسو شمارلې نشو. مونږ او تاسو له دا په کار ده چې د دین مونږ فایده واخلو. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی: ثلاث دعوات لا ترد. د دعا باره کې ډیر حدیث خدا خاص در رمضان باره کې دي، ځکه درته دا وایم چې مونږ تاسو خوشاله شو. وي درې دعاګانې دي چې دا نه رد کېږي، الله رب العالمین یې خامخا قبلوي. یو دعا یې ذکر کړی ده، وایي: دعوت الوالد. چې کله پلار دعا وکړي بچی ته، د پلار او د مور دعاګانې دا ضرور واخلئ زما محترم ورونو، الله دې دا مونږ ته نصیب کړي. پلار مور چې کوم دی د دې ازار مالی خدمت یې وکوي، او دغه رنګه دعاګانې ته واخلئ چې د چا والدین ژوندي دي د هغې دپاره خوش قسمتي ده، دا یو غنیمت وګڼئ. او که د چا وفات دي، الله رب العالمین دي ور جنة الفردوس ورکي، او الله رب العالمین دي ورسره هلته زموږ ملاقاتونه وکړي. بیا زما محترم ورونو، یوې د مور پلار دعا یې ده کړې، خاص کر والد یې ذکر کړی دی، او دې کې والده هم داخله ده. او دی وجنه حدیث کې نبی علیه السلام فرمایلی، او دا زغه خويندو تم ویمه چې کم دی خطبه له راځي او زمونږه دا بیان اوري، یا دی نیټ باندې دا نشر کیږي، ډیر مسلمانان رونه خويندې دا زمو بیان اوري. الحمدلله ډیر زمون خويندې د شي بچو ته خیری کوي، بد دعا کوي، او دا مرض په ډیرو زنانو کې دی. د دینه توبه وباسي د الله لپاره. یو خود دی په قران او حدیث کې بدی ډیره راغلی ده، کوم انسان چې خیرو والی لعنتونو والی همیشه د په خوله کې خیری، دا د الله بدی شي. داسې انسان د دین ځان ساتل پکار دی. او بل دا ده چې حدیث کې راځي نبی علیه السلام من کړی دی دا مور پلار دوانه چې خپلو بچو ته خیری م کوي، کیدای شي چې ته ورته کم ټایم کې خیری کې دا د قبلېدو وخت دی، او دا کومه خیره چې دی وکړه دا پې ولګیږي، او بیا به ورته ته جاړی، او ته به ورته سر ته ناست یې، او بیا به ورته ته مخټکې، او ته به چې کوم دی پریشان یې، او خپل خوب به در باندې بیا حرام شي د دې بچي د لاس. لکه بعضې زنانه ډېرې خطرناکې خطرناکې خیرې کوي، نو دا نه په کار. خیرې او بد دعا د دې نه ځان ساتل پکار دي. خاص کر مور پلار چې کله بې ضعیفانی محتاجي، د دوی زړه دردول نه دي په کار، او غیلم نه ده په کار چې بچو ته خیرې او بد دعا وکړي. که بچی او نافرمانی مو کی د هدایت سوال دی وته وکي، ما د دې دغه باره کې کتلی دا د حرم په دی امامانو کې یو ما نه اوسنم ير دی، هغه شیخ سودیس دی، والله علم قبل له چرته ورانه کړه، و مور ته دعا کړه، و د قار د لاس خو مین دی خیره کوي کنه، هغه ته لې زوی الله دی د حرم امام کوي. ایست د حرم امام شه، د مین د دعا ګور ډیر قیمتي شه دی، دا وړو کې مګر نه دا وړه خبره مګر نه. نو خاص کر بے زما اغا والدینو تا دا درخواست دے چې تاسو له الله بچی درکړي دا په دعاګانو کې یادوي، د خپل بچو ته د هدایت سوال کوي. نو دعوت الوالد د مور پلار دعا قبلیږي او دا نه رد کیږي. بل دعوت الصائم الحمدلله د روژهدار دعا وي نه رد کیږي. تا د الله لپاره ځان وږی کړلو، تږی کړلو د حرامونو د ګناهونو نه، او د شهواتو نه دي ځان کنټرول کړی دی د الله د یېرې نه. الله ته خو پته ده چې دا زما نه هیریږي، ځکه دا بنده خوراک سکاک نه کوي. دا ښایسته تقوا ده کنه، ښکلي کیفیت کې ته اوس غواړه دعاګانې چې څه تې غواړي. الله رب العالمین د جنت دروازې کلاوي کړي، دونه رحم یې فراخه دی په دې رمضان کې. د جهنم دروازې بندې کړي الله رب العالمین. حدیث کې راځي هغه سرکش شیطانان چې کوم دی اغم الله رب العالمین هغه تړلي دي. نو په دې وخت کې مونږ تاسو له پکار ده چې د الله رب العالمین رحمت انتهایی په جوش کې دی چې مونږ ډېرې ډېرې دعاګانې وغواړو. خاص کر د روژه ماتي په ټیم کې دعا، او د شپې په آخري ټیم پېشمني کې دعا، او وختي چې سړی راشي اذان شوی او جملانی شوی د اذان او د اقامت مینځ کې دعا، چې وختي راشي او دوه رکعته دې کړي او جملانی ولاړه، بس په دې وخت کې دعا کوه. ګڼو ته مه ګوره چې دا جمع ته یو منټ پاتې شو، جمع ته دوه منټه پاتې شو، داسې مه کوه. دا مرض د ځان نه وباسه، بالکل ګړی په ځان باندې بند کړه. په دې ورځو کې کوشش دا کوه، زړه کې وایي چې الله دا مولوی صاحب یو درې څلور پنځه منټه لیټ کې چې مونږ ډېره دعا وغواړو، دعاګانې وغواړئ دې وخت کې، ځکه د اذان او اقامت مینځ کې دعا رد کیږي نه، دا وي قبلېږي. نو دعوت الصائم. بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی و دعوت المسافر. کم سړی چې په سفر کې دی، مسافر دی، دی هم داسې محتاج دی، د خپل اهل عیال او د مور پلار او ورونو خویندو نه جدا شوی، نو دا ډیر محتاج دی.
دے چکل اللہ رب العالمین تا دعاگانی غواری پا سفر کتا اللہ بندگیو کی دعاو کی اللہ رب العالمین دا دعاگانی قبلی دقرنگا بل حدیث کے رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو ثلاثت لا ترد دعوتهم دری کسان دی چید دی دعاگانی اللہ رب العالمین نرد کی یوی اگر کس ذکر کر الصائم حتی یفطر اگر کس کی روجہ دار دے تردے پوری چی دے روجہ مات کی او بلی ذکر کرے والامام العادل عادل والا حکمران چی دا اللہ قانونی نافذ کرے دے او عادل و انصاف والا دے او بلی ذکر کرے او مظلوم انسان چی بچا بانے ظلم وشو اگر مظلوم دے مظلوم دے چی کم دعا کی اللہ رب العالمین قبل ایزا کہ نبی علیہ السلام دام فرمائی لیو چی دا مظلوم دا خیرون او دا مظلوم دا بد دعاگانو نزان ساتے دے دری کسانو دعاگانو یا اللہ رب العالمین قبل ای او حدیث کی رازی وی اللہ رب العالمین چی دے وی دا دعاگانی دمبر پا تیزی سر قبل ای چو وی دا وریزی وش لی دے وریزو نا برا لاری چی دا دعاگانی اللہ رب العالمین برا دے دا ذات پا لحاظ کما یلیق بشانی فوق العرش دا مومنان و عقیدہ دا نو دا نیک عمال طول برا روانی اذکار برا روان دی دعاگانی برا روانی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیرفعها اللہ فوق الغمام اللہ رب العالمین دا دعاگانی دا وریزو نا پورتا وخی جی ويفتح لها ابواب السماء او ديت الله رب العالمين ده اسمان دروازي كلاويكي ويقول الرب او الله رب العالمين فرماي وعزتي وجلالي لانصرنك ولو بعد حين زما دي بخبل عزت او زما دي بخبل اللوي باندي قسمي چه اي انسانا چه دامان دي دعاگاني غفتني خام خادي مددكم اگر كل ٹیم بكي ولگي ديك اشاره دي تا دا تاديب نكي زمو په الله قرض نشتا کنه چې الله رب العالمین ګنې زمون قرض دی د دعا په آدابو کې یو دا ده چې دعا به وي پرېدې نه بار بار به غواړي بار بار به غواړي او دا به نه وي چې لکه ما خو دا دعاګانو کې دا نه قبلېږي او دا نه قبلېږي داسې نه ده په کار ده الله رب العالمین نه مه نا امیده کېږه ځکه الله فرمایي لانصرنک په خپل عزت او په لویۍ مې د قسمې چې زه ستا مدد کوم ولو بعد حین اگر که لږ ټیم به پکې لګېږي دا د الله یو حکمت دی چې کله دعا زر قبلېږي کله لیټ قبول شي او کله کله وي داسې وشي حدیث کې چې ستا دعا به بالکل په دنیا کې قبول هم نشي خو ته به په دې نه خفه کیږي چې دا دعا ما وغوښتله او دومره موده وشول او دومره کلونه وشو دا دعا زه کوم دا نه قبلېږي دا بیا هم کوه او بیا هم کوه او مرګ پورې کوه ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کومه دعا چې تا په دنیا کې وکړه او قبول نه شوله دا درله الله آخرت اکاونټ کې جمع کړه هلته به درله هغه څه درکړي چې بیا به ډېر خوشحاله هغه دنیا کې چې کوم شی غوښتې و نو ته به بیا هلته ووایه چې مړه ښه دی چې الله هغه نه را کړی خو دوه درې ورځې ژوند و تیر شو او دا اوس چې الله سر را کړ دا ډېرې مزې دي نو دعاګانې نه ضایع کېږي دا یاد ساتئ په دعاګانو باندې موږ تاسو له ځان عادت کول په کار دي زما محترم ورونه دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی و وای کله چې اوله شپه څنګه د رمضان داخله شي اذا کان اول ليله من شهر رمضان د رمضان اولنۍ شپې نه دا کار کېږي چې شیطانان وتړلې شي جنات سرکش وتړلې شي د جنت دروازې کلاوي شي او د جهنم دروازې بند شي او بیا یو اواز کوونکی ملک اواز کوي الله اکبر دا د الله رب العالمین په حکم باندې دا اواز غکوي وينادي مناد يا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر اقصر اے طلب کون کی د خیر اے طلب کون کی د نیکو را مخ کی شاہ تکڑا شاہ شاہ نورم تکڑا شاہ مخ کی لاد شاہ دی نیکو کی ویا باغی الشر او اے پا شر پسی لٹون کون کیا چیتن دسی گناونو پسی گرز دی او با تیو گناونو دی نو اقصر بس تے نور خو بند بند کدا گناہ دی کنا اس کو روجہ دا رمضان را غیتلا وسم قشن تا گناونو کی وسم پا گیمونو کی دیر لکان چی دی دا خپلی روجی پاس کئی دا قیمتی شپې د هغې په موبایلونو کې او په ګیمونو کې تیریږي عجیب دا څومره قیمتي لمحات افسوس خبره ده چې تا نه د رمضان اوقات په فضول سیزونو کې لاړه وجاړه په دې باندې د الله بنده رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ناشنا حدیث او علماوی دا حدیث د هغه چا دپاره یره ده یره ده او دا د هغه بدبختي ده په ځان دې ویریږي چې الله رب العالمین چرته زما د عمل نامه کی ما ته بدبخت نه لیکلی والعیاذ بالله ځکه نبی علیہ السلام پہ آمین ویلی او جبریل علیہ السلام خیری کړی دی درې الله دا ناشنا خبره ده دا ډیر د یری حدیث دی چې د ملائکو سردار هغه الله هم دې د پاره را لېږلی چې لاړ شو درې خیرې وکه جبریل علیہ السلام خود الله د اجازت نه بغیر نه راضی کنه او نه د الله د اجازت نه بغیر هغه څه خبرې کوي
هغه چې دا درې خیری کړي موږ سره خو دښمنی نه ده کنه. خدا تعالی ویلی دی چې دا درې قسمه خلق ډیر بدبخت دي. اے جبریل لاړ شه ته د درې کسانو ته خیری وکا او د پیغمبرانو امام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بپی آمین وی الله اکبر. ډیر ناشنا حدیث دی دا. کعب بن عجره رضی الله تعالی عنه فرمای نبی علیہ السلام اعلان کو صحابه ترا غون شی منبر ته د منبر خو لا راجم شی بیان کوم یو خبره کوم وعظ و نصیحت درته کوم وای مونږ راجم شو مرګری ټول راغ صحابه کرام کې دا د دین د خبرې دا ورېدو ډیر تړپ ډیر شوق زمونږ په شان به شوق خلق نو چې خبره سیده زی په دیوال لګیږي دا غي خبره بدن نه پدې زړه لګیدله. نو وای مونږ چې راجم شو په دې کې رسول الله صلى الله عليه وسلم ويمبر خلا راغ تشريف راولو فلما ارتقى الدرجه كلچ النبي عليه السلام دي يو پوري دي منبر باندي خپكي خودا سنت طريقه دار چي منبر بدل لريغي او دويم دري پورو والا منبر ب جوړه النبي عليه السلام منبر دل لريغي نه جوړو د غز د زنګلي غز نه ولا یو زنانه جوړ کړو دین مخ کې وي النبي عليه السلام د مسیح نبوي او استنوا دل لريغي اغي تبا ناس تو ډډه بيوالي او خلکو ته وعظ او نصيحت کو چ سو پوری منبر نو جوړ شوی نو بازی خلق تبا نخکاری دا نبی علیہ السلام فیدہ بے ناخست دا درس نا پورا. نو یو زنانا ورطویے لی چھے دا اللہ نبی زما یو غلام دے او ترکان دے زبا غطا حکم حکم او تاسولا با یو منبر جوڑ کم دا لرگینا فخد ندا نبی علیہ السلام ویلو علمی ندا فخد چی سنگ یو یا منبر راولو رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام اگا ستن پریخو دا ادا لرگی کم ستن چی دا چت پٹنگ شویو او نبی صلی اللہ علیہ وسلم راغو د منبر طرف تا و یا لرگی د الله په نبی پسې داسې وجړل لکه بچی چې په مور پسې جړ یو کړیږي. صحابه کرام دا منظر ولې د ناشنا معجزه راغاره شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم د منبر نه راکوز شو او دغه ستنې له غاړه ور کړله او وې داسې قلار کړه لکه انسان چې بچی ځان تر نږدې کې قلارې. الله دا یو معجزه و د نبی علیہ السلام چې زموږ دومره خوږ نبی دی چې یو لرګی ورپسې جړی او ته انسان یې ورپسې دی یو ورځ مونږ جړل چې یا الله موږ خو پنځلسمه صدی کې پیدا شو نه موږ دا پیغمبر ولید نه موږ دغه مرګري او صحابه ولید نه موږ د صحابه او شاګردان ولید نه موږ د غټ غټ محدثین ولید هغه خسته دورونو کې چې تیر شوي دي. یا الله په دې دنیا کې خو مونږ نه لید په آخرت کې خو موږ سره ملاقات وکړي یا الله چې په قیامت کې وسره موږ ملاو شو او دا نبی صلی الله علیه وسلم زموږ نه خوشاله ای زموږ نه راځي او دا قد دې لاس مبارک نه موږ د حوض کوثر د اوبو وسکو پکار د دعا خو موږ وکړو د الله رب العالمین نه دا وغواړو. دیو جن وی مؤمن له پکار دا چې تا به وي په دنیا کې په څومره سيزونو پسې وخت کې توی کړی وای دا آیت تا کله په خپل پیغمبر پسې وخت کې توی کړی دي کله دې په خپل نبی پسې جړلې دي چې دا نبی ما دنیا کې ونه لید په آخرت کې خو چې الله رب العالمین سره زما ملاقات وکړي کنه. الغرض نبی علیه السلام منبر ته راغو چې څنګه راغو او په دې اولنۍ پوړۍ باندې خپکې خو ویل آمین. صحابه یو بل ته وکتل چې دا څنګه به آمین نبی علیه السلام ویل. بیا دې نه بعد وایي په دې دویمه پوړۍ باندې خپکې خو ده بیا یې ویلې آمین. فلما ارتقت درجه الثالثه چې دې درېمه پوړۍ ته وخته بیا یې ویلې آمین. یو عجیب کار یو کو ناشنا چې دا کار کله رسول الله صلی الله علیه وسلم نو کړی آمین خو سړی الوی چې یو دعا وشي نبی سړی وی آمین چې الله دا څه چې ویل شو دا قبول کا. نو په دې کې صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اغه ته تپوس کړ یا رسول الله لقد سمعنا منك اليوم اے دا الله نبی نن من تاسو نو واوري د شی ان یو داسې خبره یو د سیزم ولید ما كنا نسمعه چې دا مون کله مخکې نو اورېدلې دا تاسو سبانی آمین ویلو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلا ته فرمایل چې ان جبريل عليه الصلاه والسلام اعرض لي فقال وجبريل عليه السلام زما خوا تراغو نو هغه وی یو خیره وکړله. الله اکبر ويغداسي ویلي بعدا لمن ادرك رمضان فلم يغفر له هغه انسان دپاره هلاکت دی د هغه انسان دپاره دی بربادي وي هغه انسان دی ذلیله شي چې په ده باندې رمضان راغی د ده په زندګۍ کې یو ښایسته چانس او قیمتي موقه وله راغه او ده ته بخښنه ونه شوله. الله دا د جبریل علیه السلام خیری دي ناشنا خبره ده او تاسو ته ما ویل جبریل علیه السلام د ځان نه څه نه شي ویلی دا ورته الله ویلي چې لاړ شه او داسې ووایه چې رمضان پرې راغی د بخښنې میاشت راغه او ده ته بخښنه ونه شوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما ویلي چې آمین یا الله دا خیره خود دی جبریل قبولک. الله اکبر ځکه چې دا خو رښتیا ډیر بد قسمته انسان دی دا خو واقعي ډیر بدبخت دی دا خو واقعي ډیر غټه سزا لایق دی
چې تا ورله یو ګنټه نه دوه ګنټې نه لس ګنټې نه یو ورځ نه پوره میاش دا دی ولا ورکړو چانس چې بندا شابا تکړه شا ګناونه دې معاف کړه الله باندې او ته وژاړه کوم ګناونه چې دې کړی هغه بس تا ته معاف کیږي وس بخنه د الله رب العالمین نه وغواړه. الله رب العالمین دومره خوشحالیږي په توبه باندې زما محترم ورونو په بخنه غوښتلو باندې الله رب العالمین خوشحالیږي. چې یو حدیث کې راځي یا ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء اے بندہ کدا استا گناہونه د اسمان دی کینارو ته ورسیږي دومره گناہ وسړی نشی کولای چې ټول کائنات دې رده د گناہون نڑک شي اسمانه پورې ورسیږي. خو که دومره گنام تا کړی اے د آدم بچیا ثم اتیتنی بیت زما خپل راشي او ما ته زاری وکي چې یا رب زما دا گناہونه معاف کا یا الله ما ته بخنه وکا. الله رب العالمین فرمای دا حدیث قدسی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا الله سبحانه و تعالی نه نقل کړی دی. قد غفرت لك ولا ابالي اے دا ادم بچی بخنه در تکوم دا د تیز مکه نه اسمانه پوری دا گناونه د ټول معاف کوم زما په پروا م نشته او نه مانه سو ته پوس کولای شي. الله رب العالمین سو ته پوس نشي کولای شي یالا دا بنده خو ډیر غټ مجرم ولې دی معاف کړلو. بس الله رب العالمین فرمای استاد توبه ما ته ډیره خوخه ده دا ستا یو د دو اوخ کی چوت توي کی ته د سترګونه دا زما ډیره خوخه دي د بنده د عاجزی د الله رب العالمین ډیره خوخه ده. بنده چې څومره عاجزی کوي الله رب العالمین ته تزرع کوي زاری کوي دا د الله رب العالمین خوښه ده. نو چې یو انسان ته ثابته د رمضان میاشت راغه دومره ښکلې موقع راغه او ده ته بخنه ونه شوله وایي دا د الله رب العالمین د رحمت نه لري دا انسان دل لري د هلاکت دي. وایي چې کله بیا ما په دې دویمه پوړۍ باندې خپه کې ښودله نو جبریل علیه الصلاة والسلام یو بله خیره وکړه بعدا لمن ذکرت عنده فلم یصلی علیک اگر انسان لره د هلاکت او بربادی دی چستا مبارک نوم دا مخی ته ذکر شی او د درود و نوای صلی الله علیه و سلم دی و نوای دا څومره بخیل انسان دی. بل حدیث کې ته بخیل ویل شوی دی چې په دې تاوان سخر چرایږي او ته څومره ستړی کیږي په دې باندې صلی الله علیه و سلم لس رحمتونه در باندې نازل شي لس رحمتونه په یو ځل درود ویل باندې د دنیا او د آخرت د غمونو نه الله رب العالمین دا انسان د پاره کافی کیږي. کوم انسان چې درود ډیر وای پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې او بهترین درود هغه دی چې موږ په مانځه کې وایو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد تر اخره پورې. دا ټول نه خپل یو بهترین درود دی درود ابراهیمی چې وته وای د دې ډیر ورت په کار دی موږ او تاسو لا دا رنګ وای دا درې م په وړي باندې چې ما خپکه خودلا نو په دې کې وای جبرئیل علیه الصلاة والسلام یو بل خیره وکړه لا غدا دا وهي فرمائل چه بعدا لمن أدرك أبواه الكبر عنده أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. الله أكبر اغا انسان ده پارا حلاكت أو بربادی ده چه ده پا جون كي ده دمور پلار دوان بوداگان شو یا پا دوانو كي يو کس زور شو ضعيف شو او ده دوانو پا دعا ده جنت ونگتلو ده تبخن ونشولا چه ده دیر بد قسمت ده ستا پا کور كي والده ده والد سر ده ضعيفان ده او ته داغي دونه خدمت ونه کړلې شي چې دعاوات واخلې او پاغي باندې ته جنت وګټې وای دا انسان دل لري د هلاکتې ما ویل چې امين واقعي چې دا هم ډېر غټ بدقسمت انسان دی. هغه والدین چې د دې ټول مر خدمت کړې دي او د پاره منډې ترلې او ځان استړې کړې دي او ګرمي او یخني نه دلیدلې او د دې بچی در حق کوشش کړې دي او اوس چې هغه ضعیف حالت ته ورسېد اوس دې داغي هیڅ غم نه کوي نتي دعالي نه خوشالي او نه ولا خدمت کوي. نو ما ویل چې امين. نو دی حدیث کې سخت تیار ده په دې باندې زما محترم ورونو چې رمضان په موږ باندې راغی او موږ ته به کې بخنه ونشي دا به زموږ غټه بدقسمتي وي. الله رب العالمین دی موږ تاسو طول او طول امت مسلمته بخنه نصیب کړي په دې میاشت. الله رب العالمین دی طول امت مسلمته د هغه اعمال توفیق ورکي چې الله رب العالمین په د خپل طرف نه د غفران او د بخنې اعلان وکړي. دا رنګه زما محترم ورونو دا رمضان یو ډیر لوی عمل چې وختي ما کوم خبره وکړه هغه دا ده چې دا خپل لمحات د قران سره تیرول وکړ دي. ځکه شهر رمضان الذي انزل فيه القران قران پکې نازل دی. دا قران میاشت او دی بار کې تاسو تیر جمعم هغه یو حدیث واورید چې جبريل عليه السلام به عرش پر راتللو نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره به مدارسه کوله. امام مالک په پدی دو شپه تکاله په مسجد نبوي کې دا حدیث درس کړی دی. نو ټول دنیا نه بوله خلک راتله شاګردان او چې څنګه وي رمضان داخل شو اذا دخل رمضان يفر من الحديث دا حدیث درس نه بو تختید دا حدیث درس به بند کړو کتابونه دا حدیث به بند کړو
ویل اوس د قرآن میاش راغه، شاګردانو ته به مې قرآن ته متوجه شي او خپله به مو قرآن کریم ته متوجه شو. نو وی هغه ټول چې کوم شاګردانی وو هغه د علم مجلس هغه به وی بند کړلو، ویقبل علی تلاوت القرآن من المصحف، مصحف به راواخست قرآن به مخې ته نیولی او د هغې نه به شروع او د الله رب العالمین د کتاب نه به تلاوت کو. سفیان ثوری رحمة الله علیه بارک راضی وی اغب بارک راضی، کان سفیان ثوری اذا دخل رمضان ترک جميع العبادات واقبل على قراءة القرآن. واذا سفیان ثوری رحمه الله چه دی وی اغب مخبل درسونه و غیره نور کم عبادات و معمولات و اغب بن کلو قرآن کریم تلاوت به ډیر کړلو په دې میاشت د الله رب العالمین کتاب دا به ډیر لوستلو، د ورځې به سړی لولي، د شپې به په دې باندې قیام کوي ودرېږي به او په هغې کې به لولي. دغه رنګه امام ابو عوان رحمه الله فرمایي شهدت قتاده يدرس القران في رمضان، وای زه د قتاده رحمة الله علیه خوا له لاړم ملاقات ته، چې دا یو تابعي دی ډیر لوی او د ډیرو صحابو شاګرد دی. وای ما چې وکته د قرآن درس یې ورکولو ملګرو ته رمضان، هغوی په قرآن باندې به ښایسته کولو، د الله رب العالمین د کتاب مجالس به ځای په ځای لګېدلي و، څه به درسونه کېده او چا به تلاوتونه کول، دا خپل رمضان دی په قرآن باندې آباد کړی. دغه رنګه وایي د قتاده رحمة الله علیه یو بل عادت داو چې یختم القرآن فی سبع، په عامو یولسو میاشتو کې به هر هفته کې قرآن ختمو، او دا دومره عظیم خلق و چې ډېر درسونه مو نور عبادات یې هم ډېر و، قرآن سره دومره مینه وه. خو چې کله به وایي رمضان راغی و اذا جاء رمضان ختم فی کل ثلاث، چې رمضان به راغی قتاده رحمة الله علیه به په هره درېمه ورځ باندې قرآن ختمو، په درې ورځو کې به قرآن کریم ختمو، لکه زمونږ په اصطلاح کې لس لس سپاره به روزانه ویل. دا څومره خوش قسمتی ده چې انسان ته الله رب العالمین دا توفیق ورکړي. بیا په دې رمضان کې چې کومه آخري عشره را روانه ده هغه ډېره قیمتي ده، لکه د هغې باره کې انشاءالله تعالی را روانه جمعه به بیا موږ خبره کوو. اوس به صرف دا یو حدیث ویم دې دپاره چې چونکې بلې جمعې پورې به دغه آخري عشره انشاءالله تعالی داخله شوي، نو چې موږ ورته ذهني طور بیدار یو. رسول الله صلی الله علیه وسلم معمول به دا و ام المؤمنین سيدة عائشة صديقة رضي الله تعالى عنها فرمائي إذا دخل العشر الأواخر من رمضان، كلمة جد رمضان أخيري عشرة سنگ داخل شوا، أخيري عشرة كلا داخلي جي شلم روجبان شلم روجت جتا روجمات وقللو بیس روجي ختم أو دا اكس ما خام دا اكس شفا داخل شوا، دا يو اجتمع شفا دا سبال يو اجتمع روجت سنگ بچو دا شل وزي تير شولي. بیا به نبی علیہ السلام ټول شپه خوب نه کولو، ټول شپه به ولاړو قیام به کوو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارک ده احیا اللیل، ټول شپه به رونه کړله و ایقظ اهله، او خپل کور والا به پاسول چې پاسیږي. دا د خوبونو شپې نه دي، خوبونو لپاره به نور ژوند ډیر دی، بیا به خوبونه کوو. و شد المعذر، او دا خپل کمربند به کلک کړلو، خپل لنګ به کلک وتړلو، د الله رب العالمین د عبادت لپاره به ځان تیار کړو، ځان به ریډي کړلو. نو دا ډیره قیمتي میاشت ده، او بیا خاص کر په دې کې د آخري عشره دا ډیره قیمتي ده، لکه انشاءالله تعالی را روانه جمعه کې د الله رب العالمین په توفیق باندې د دې متعلق به موږ خبره کوو چې الله رب العالمین په دې شپو قسم کړی په قرآن کې والفجر وليال عشر، قسم دې د سار پټیم او قسم دې په دې لسو شپو باندې. امام ابن القیم رحمه الله فرمایي زاد المعاد کې هغه ډیر ښکلی بحث کړی، اوږد بحث یې کړی، او هغه علما وقوالی را نقل کړي چا چې دا ویلي چې دینه مراد د ذوالحجې اولنۍ لس ورځې دي، هغه وایي نه، د ذوالحجې ورځې غوره دي، او دلته الله قسم په شپو کړی دی، ځکه د حج اعمال خو د ورځې کیږي که نه، په ذوالحجه کې حاجیان حج کوي لګي، او ډېر قیمتي ورځې دي، هغه ورځې قیمتي دي او دا شپې قیمتي دي. وایي دا قسم د رمضان په آخري شپو باندې دی، نو چې الله رب العالمین په قسم کړی دی دومره قیمتي شپې را روانې دي. زما محترم ورونه، موږ او تاسو له پکار ده چې دا زموږ نه ضایع لاړې نه شي، او اوسه پورې دا نیم رمضان تیر شي، که په دې کې څه ناڅه کوتاهي غفلت شوی، نو پکار داره چې دین بعد موږ خپل ځان بیدار کړو، او داسې اعمال الله رب العالمین نه توفیق غواړو چې موږ له توفیق راکړي چې په هغې باندې زموږ بخښنه وشي. او دا خبره غلطه ده په بعضې خلکو کې چې مشهوره ده چې د رمضان اولنۍ عشره رحمت دی، او دا مینځ والا عشره دا مغفرت دی، او دا آخري عشره د جهنم نه ازادي ده. نه، دا خبره خطا ده. دا رمضان د سر نه آخره پورې ټول په ټول رحمتم دی، مغفرتم دی، او د جهنم نه ازادي ده. دا په دې عشرو پورې مه خاص کوه، دا درې وړه خبرې د اولې روژې نه والا تر د آخره پورې دي، هر ورځ او هره شپه دا کار کېږي. ځکه یو حدیث کې راغلي ولله عتقاء من النار،
وذلك في كل ليله من رمضان الله تعالى ارشط جهنم دور نه بندگان عذابي دي نه ویلی چې صرف اخري عشره کې عذابي ارشط الله رب العالمين بندگان عذابي سمره خوش قسمت به یو بنده چې هغه داسې عبادت کوي چې دغه مبارک اعلان وشي چې دا انسان د جهنم نه آزاد الله دې به موږ داخل کی وذلك في كل ليله من رمضان واذا رمضان ارشط د اعلانونه کوي چې نن فلانه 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 جهنم نه آزاد شلو نظام محترم ورونو دا ټول رمضان رحمت دی دا ټول رمضان مغفرت دی او دا ټول رمضان د جهنم د اور نه ازادي ده او الله سبحانه وتعالى دی مونږ او تاسو ته دا فضیلتونه نصیب کی اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر في رمضان بهترين أعمال فأغيك يو نبي عليه السلام منت حكم قليش تحروا ليلة القدر ليلة القدر تلاش وكي أو داد رمضان بدي تاق تاق شكوك وي دا رازي ادي متعلق تفصيلات بإن شاء الله روانا جمعة ويدا الله بالتوفيق باندي بل بابك الدعاء استغفار داو بك ديرك بل كم كسان چدن خفدي خاص کرستا پرشت دارانو كدا غي خوال لالشا او دي انتظار مكوة چه جرگ بجوڑشي او ما تب خلق زاريو كي او بيا با زج کم دير دير پدرنائي ورشن واللا كتب دي سپکش چنن دزان سرا مازيگر سنا سرو جماعت پشاپر كرا واچوا او چې کوم رشتہ دار دنه خپه دی دروازه ول وټکا ورشه وینن زتا سر رو جماعت کوم قسم په الله چې دومره بدنه خوشاله شي چې د دې انتها نشته او انتهای وتا الله درون کتاب دی باندې درنیږي او عزت من کیږي نو دیو جنا دا خدانونه ختم کوي بده مېش کې لچا حقونه بزان باندې مپرې دی کچا سرم زیته کړي معافی دي الله د پاره وغواړي زما محترم ورونو مخ کې د دین چې دا قیمتي لمحات دا زمونږ نه ختم شي ولر شي او بل چې کوم دی پدې کې دا مرګرو ته پوښتنه هم کړې ده اعتکاف او د دغه باره کې د سرسایي باره کې سرسایي مسله هم ان شاء الله را روانه جمعه کې د الله په توفیق باندې بیانو زنانه ځان له سفر نشي کولای دا نه روا ده حدیث کې دینه منه راغلی ده زنانه چې سفر کوي خامخا اگر کړي د حج او د عمرې سفر ولې نه دی څومره مبارک سفر دی عبادت له روانه ده او حرم له روانه ده خو بیا هم نبی علیه السلام فرمایي دا به ځان له نزي دي کې فتنې ډېرې دي او بل یو صحابي راغی د الله نبی زما زنانه حج لزی او ما په فلانه جهادي غزوه کې نوم لیکلی دی نو زه جهاد له روانه ما تاسو سره او زما خزه روانه ده حج له نبی علیه السلام ته فرمایل جهاد پرې د خپل کور والا سره دی حج له لاړ شه ځکه چې هغه په فتنه کې پریوزي چې تاسو سره نه نو سفر به زنانه ځان له نه کوي د دې نه منه راغلی دی د بعضې سوالونه داسې لیکلي دا خطونه لږ سپا کوي چې موږ پوهیږو خجینن بیگاوی قیام اللیل کی ختم دے مرگرو تا اپیل لیش بیرش دولس بجی مرگری ودری گی الحمدللہ دلتا ارش پا قیام کی گی سم چنور کلونو کی نو دولس بجون بعد مرگری ودری گی اگی بیگالا ختم دے انشاءاللہ تعالی کم مرگرو تا اللہ موقع ورکڑی نرادش دا طول مسلمانان قدر پکار دے وی بازی خلق دا علماء قدر نکی او دا غرنگا دا دغه کې وي ګوتې وي د علماو په کارونو کې هر چاته الله رب العالمین خپل زی ورکړی دی دا ښه نه کوي اوس یو سړی دی په ډرایوینګ نه پوهېږي د ډرایوینګ سیټ ته کښېني نو نه ده په کار یو عالم خپل کار ته پرېږده ته خپل کار کوه نو دا ښه خبره نه ده او د علماو عزت او احترام په کار دی علماو چا سره څه زیتی کړی خو نصیحت کوي وعظ کوي او خلکو ته زاري کوي او سوال کوي بس دقه کار دی د علماو روژه کې شته دی دوه درې ورځې مخکې بعضې صحابونه نقل دي دا سرسایه ورکول وایي سرسایه د اختر نه مخکې ورکولی شي که نه غوره دا ده چې د اختر په ورځ به یې ورکوې او د اختر د مونځ نه مخکې سار ټایم کې دا وباس او که چېرته یو ورځ دوه مخکې دي د اختر نه وي سلم جایز ده د بعضې صحابو آثار په کې دي د نبي کریم صلی الله علیه وسلم دغه په دې کې نشته دی خو صحابو دوی باندې عمل کړی دی
کور کې اعتکافونه نشته دا ناروا کار دی، د دین ځان وساتئ. یو دا بعضې زنانه کورونو کې اعتکاف کوي دا بدعت دی. بعضی کسان بیماران دي وایي دعاګانې ولا وغواړئ. واقع ډېر خلک هغه بیماران دي، الله رب العالمین دي ټولو له شفای کامله ورکړي. که څوک هسپتالونو کې دي، که څوک کورونو کې دي، د دې وایرس د وجې نه ډېر خلک بیماران دي. ډېر زمونږ مسلمانان ورونه ملګري هغه وفات شو. زمونږ قاري سمیع الله صاحب سابق صاحب کچا پی جند ډېر قیمتي انسان او هغه په دې میاشت کې لاړې وفات شو. دغه رنګه حاجی صاحب جمالدار او ډېر یو انتهایي نیک انسان، د علماو سره محبت کوونکی انسان، هغه وفات شو. زمونږ د علاقه وایي د مسجد مرګري دی. په دې دوه میاشتو کې غریب باندې څلور مړي په کور کې وشو. دا درې خو بیخي نږدې نږدې وشو. والد صاحب لاړو، والده هم وفات شو، له نیکه یې وفات شو، بل د تره وفات شو. بس الله رب العالمین دې کورنۍ له صبر ورکړي، الله دې ولا په دې باندې اجر ورکړي، او الله رب العالمین دې د دې هغه میتینو ته مغفرت نصیب کړي. دا څومره چې مسلمانان وفات شو، الله دې هغې ته مغفرت او بخښنه نصیب کړي. صفونه برابر کړئ.